بسم الله الرحمن الرحیم. مختصر نن په هوم کې بولټس باندې خبره کوم چې بولټس څه شی دي. ورونو بولټس د لیستونو د جوړولو لپاره څنګه کېږي استعمالېږي. مثلا یو لیست جوړوم، دا د اشیاو نومونه شو مثلا صحیح شو. اوس دا د لیست په شکل کې غواړم جوړ، دا لیست دی نه دی که نه. ګورئ دغه بولټس ته راشه، یو بولټس یو نښه ځان ته انتخاب کړه، کوم یو ته چې خوښه شوه هغه به څنګه شي. نو کومه نښه چې ستاسو خوښه شوه هغه ورته انتخاب کړئ. دا نو بیا د یو لیست شکل ځان ته څنګه کړي غوره کړي. که د یاد هم خوښ نه شو نو ډیفاین نیو بولټس ته به راشي. ډیفاین نیو بولټس کې سمبول دی، پکچر دی. کوم سمبول دی خوښ دی نو دلته دنیا سمبولونه به اوس راخلاص شي. دا یو سمبول، دا یو هر سمبول دی چې خوښ شو. مثلا زما دا یو خوښ شو، سمه ده. نو دا اوکې که او دا اوکې که نو دا سمبول به څنګه شي دلته انتخاب شي. خو دا سمبول هم خوښ نه دی نو ته بیا څنګه وکړه، ډیفاین نیو بولټس ته به راشي، دلته پکچر واخله. پکچر دی چې راواخیسته دلته وګورئ ډېر تصویران به سره راخلاص شي. مثلا دغه تصویر، دا تصویران دي، هر تصویر دی چې خوښ شو انتخاب یې که اوکې که نو دا به ستا بولټس څنګه شي، بولټس ته راشي. اوس په دغه تصویرانو کې د خوښ نه شو بیا به څه کوې. مثلا خپله د یو تصویر فوټوشاپ باندې جوړ کړی دی، غواړې همغه بولټس کې، نو امپورټ باندې کلیک وکړه، خپل کمپیوټر نه دا تصویر څنګه کړه راواخله. مثلا دا یو تصویر صحیح شو، دا 3 ایډیټس تصویر دا مې راواخیسته. ساده خبره ده که نه. لیکل کې سلیکټ کوئ، بولټس ته راځئ، په بولټس کې دغه بولټس دې خوښ شو، ښه ته ښه، خوښ دې نه شو ډیفاین نیو بولټس ته ځئ، دلته سمبول راخلئ، سمبولو کې دې خوښ شو، خوښ نه شو پکچر ته ځئ، پکچر کې دې که خوښ نه شو ځئ امپورټ ته، امپورټ کې نوي تصویران راخلئ، خپل تصویران دې راخلئ. دغه بولټس لایبرري دی، دلته چې کوم بولټس موږ استعمال کړو دې ځای ته راځي او دغه د ډاکومنټ بولټس دي، یعنې اول دا ورپسې دا شو. اوس دلته لري چینج لیول لیست، دې ځای کې ځان پوه کړي د نمبر کې اسانه ده. ګورئ که چېرته دا ا دغه بي سی ډي ای دا په ا کې شامل وي، په ا کې شامل وي، نو دغه شکل اوس د دې لپاره صحیح دی. دا اوس څنګه ښیي، دا وایي ا بي سی ډي ای اف. موږ تاسو مثلا لرو د ا تورې لغاتونه، ا دې ځای کې لیکو نو لیکو ایپل، مثلا دا لغاتونه لیکو، د بي تورې لغاتونه، یا هغه کسان چې نوم په الف باندې شروع کېږي نو باید څه وي، دغه نور چې پکې شامل وي هغه لږ مخې ته اوس بي سی ډي ای دا مثلا دا په څه کې شامل ده، ا کې شامل ده. نو ته به دا داسې سلیکټ کړي، چینج لیول لیست ته به راشي، چینج لیول لیست، نو دا په ا کې شامل دی که نه، بي سی ډي دا په ا کې شامل دي، نو دې لپاره کوم لیول واخلم، دویم لیول واخلم. نو دا دی اوس صحیح شو که صحیح نه. بله خبر دلته دا ده چې دغه بي کې مثلا سی ډي ای دا په بي کې دننه شامل دي، نو ته به بیا ځې چینج لیول لیست ته، په چینج لیول لیست کې به واخلې دویم مثلا ای او ډي دا په کوم یو کې دي، په سی کې، نو بیا به کوم یو واخلم، څلورم لیول، او په آخره کې یو ای پاتې شو، ای به سلیکټ کې چېرته به یې ولېږي، سیم لیول، پنځم لیول. نو وګورئ اوس دا لیست څومره ښایسته ترتیب شو، ا په ا کې بي، په بي کې سی، په ای کې. یا مثلا که تاسو خپل د کورنۍ هغه جوړ کړئ، مثلا احمد د یو کورنۍ څه دی، نیکه ده، علي د هغه زوی ده، د احمد زوی ده، خان هم د احمد زوی ده، بیا د علي چې دي دوه زامن دي، نور، یا د علي یو زوی دی نور، بیا د نور یو بل زوی دی هغه څه نومېږي. اوس دغه صحیح دی همداسې یو ځل به دې ټولو ته څنګه وکړو، سلیکټ به یې کړو، دا به یو بولټس به ورته وایي. مثلا زه په دغه بولټس اوس موږ ویلې چې د احمد زامن علي دی او خان دی، ټول سلیکټ که کوم لیول ته ولېږه، دویم لیول ته. د احمد زامن دي که نه، دویم. اوس علي او خان د احمد زامن دي، نور خو د علي زوی دی که نه، نو دا دواړه سلیکټ که، دې ته کوم لیول واخلو، دریم لیول. اوس د علي زوی نور دی او دلته که د لیست ته وګورو نو داسې وایو چې د علي زامن نور او علي خان، داسې خو نه دی که علي خان خو د علي مسی دی او د نور زوی دی، نو ته به دا سلیکټ کړي، نو بولټس ته به راشي، بولټس کې به چینج لیول لیست ته راشي او دا به دا صحیح شو. احمد د ټولو په سر کې قرار لري، د احمد زوی علي او خان. ګورئ څومره واضح خلک دې نه پوهېږي، احمد او د هغه زوی علي او څوک دي، خان دي. اوس خلک داسې نه وي چې د احمد زامن علي او نور علي خان، نه، ځکه ګورئ دغه بولټس ته تاسو وګورئ فرق کوي، د علي زوی نور، د نور زوی علي. په دغه شکل تاسو کولی شئ دا لیست څنګه کې جوړ کړئ. صحیح شو. خبر دلته دا ده که احمد یو بل ورور ولري هغه به په کوم لیول کې راځي،
د احمد ورور دی د احمد په سره کې خو نه راځي که نه احمد پسې خو نه راځي احمد سره څنګ په څنګ ولاړ ورور دی نو دا څنګه دی دا په لومړي لیول کې دا هم راتلی شي مثلا د احمد ورور څه نومېږي اوس که چېرته خپله یو ځل لیست جوړ شو انټر ووهه ګورې خان ته راغی یعنې د احمد زوی شو که نه بیا انټر ووهه نو بېرته لومړی لیول د احمد ورور چې دی مثلا محمد صحیح شو نو په دې بل موږ سره نمبرینګ دی نمبرینګ همدغه د بولټس خبره ده بس هېڅ فرق نه لري که بیا هماغه مثالونه درته ولیکم چې احمد او د هغه زوی خان او د هغه زوی نور او مثلا د خان زامن جان دی او د نور زوی چې دی کمال دی نو په دې شکل دا لیست برابرو نو بیا به راځو کوم ځای ته نمبرینګ ته اوس بولټس چې و بولټس هغه په څه سره ښودل په اشکالو سره نمبرینګ یې په اعدادو سره ښي بس خلاص څه فرق نه لري په ای بي سي سره ښي په وړې بي سي غټ او دغه د څه وایي رومي عدد دا کوم یو تاسو چې غواړئ مثلا زه هم په رومي عدد سره یا مثلا یو دوه درې سره وښیم که مسلسل دا د یو سړي زامن وي خو همداسې صحیح دی که نه د مثلا د خلیل زامن احمد او خان او جان او نور او کمال صحیح شو که مسلسل وي خو همداسې صحیح دی او که بیا نمبرینګ لیول لیست یې څنګه که چینج کړې نو دلته به راسې چینج لیول لیست یې څنګه که چینج کړه ډیفاین نیو نمبرینګ فارمیټ هماغه خبره ده ته کولی شې یو نوی فارمیټ انتخاب کړې لکه هلته چې مونږ سیمبول اخیسته دلته الف و با باندې ښودلی شي الف و با انتخاب کړه اوکې کړه دا د الف و با باندې الف و با کې د خوښ نه دی بل څه غواړې نو بیا دلته راشه ډیفاین نیو ته په دې کې دا یو واخله ولې دلته بیا ډېر دی 1 2 3 په لیکنې بڼه فرست سیکنډ تھرډ داسې غواړې فرست سیکنډ تھرډ په لیکنې بڼه پوره غواړې صحیح شو نو دغسې فارمیټ دي په دې کې چې هر یو ستا خوښ و نن او که ته غواړې داسې کار وکړې چې مثلا دا د احمد زامن خان جان نور دا ټول د احمد زامن دي صحیح شو نو دا سلیکټ کړه دا دې سلیکټ کړه د دې لیول چینج کړه لیول دې چې ورته چینج کړه دا د لیول 2 اخله اوس ګورې دلته ستا خوښه احمد او د هغه ورونه په یو دوه درې سره ښیي بیا د احمد زمن په بي سي سره ښیي چې په هر څه سره ښیي نو دا تیار تا سره سلیکټ دي دلته ډیفاین نیو نمبرینګ فارمیټ ته به ورشي په دې کې به ورته وایي چې دا ما سره په مثلا دغه الف و ب باندې وخت اوکې که الف ب مثلا دغه نور چې دي دا جان و نور دا د چا زامن دي د خان زامن دي نو بیا داسې کار وکړه که چېرته داسې وي ډیفاین چین لیول لیست تر لیول انتخاب کړه بیا تھرډ کې ګوري په خپله بدل کړي یو الف و با او رومي نو دا مونږ سره نمبر دغه خبره چې تا وکړه لیست جوړو لیست نو داسې کېږي مثلا دا مې کنټرول زیډ کړو دا به ټول زه سلیکټ کړم نمبرینګ نه ورکوم څه وکړم نن به واخلم نن مې واخیسته اوس زه راځم احمد څنګه دی نیکه دی لکه بهار دا د هیډینګ نمبر 1 شو صحیح شو خان او جان د احمد زامن دي کوم هیډینګ ورته واخلم هیډینګ نمبر بیا د جان زامن دي دا دواړه نو هیډینګ نمبر کوم ورته واخلم 3 به نو اوس دا جوړ شو اوس ته کولی شې ډېر په اسانۍ نو دلته هیډینګ واخله دا هیډینګ دې خوښ دی دا دې خوښ دی دا دې خوښ دی کوم هیډینګ دې چې خوښ دي نو دی په خپله برابر کیسه مقصد دا و دا دې جوړ شو احمد د هغه زامن خان او جان یو بي او د جان زامن یو صحیح شو نو په دې طریقه هم تاسو کولی شئ چې د لیست په شکل یې منظم کړئ او جوړ کړئ دا موږ سره دغه ټولس په دې کې دننه موږ څه لرو الاینمنټ لرو لیفت سنټر رایټ جسټیفای لو میډیم های جسټیفای دا ټول موږ ویلې په دې ځای کې که نه ویلې مو دي که نه دې ځای کې همدغه خبره بیا تکرار راغلی آوټلاین لیول ګورې دغه لیول یې موږ هلته وویلې که نه دلته تیار لیکل شوي لیول 1 لیول 2 لیول 3 دې ځینې هم ته کولی شې چینج کړې لکه موږ تاسو چې په چینج لیول لیست کې چینج کولی دې ځینې هم چینج کېږي همدارنګه ډایرکشن موږ وویلې که نه رایټ ټو لیفټ ډایرکشن لیفټ ټو رایټ ډایرکشن دا دی رایټ ټو لیفټ لیفټ ټو رایټ ډایرکشن دا بیا دلته تکرار راغلی انډنټیکیشن به بیا ووایي ګورې انډنټیکیشن څه ته وایي که چېرته تاسو سره دا لیکل وي صحیح شو او دغه دوه خطه ما څنګه کړه سلیکټ کړه اوس راځم ورته څه وایم چې ته داسې کار وکړه انډنټ که ما سره څه انډنټ کړه بیفور ټکس د ټکس نه مخکې د ټکس نه مخکې دا ځای څنګه کړه د و پی ټي په اندازه ماته انډنټ کړه 0.1 انچه په اندازه البته نو دا د 0.1 انچه په اندازه دا یو پاراګراف څنګه شي مخې ته شي زه وایم بس دغه لیکل دې خوا نه صحیح دي دې طرف نه څنګه کړه انډنټ کړه یعنې چې وروسته یې کړه نو ته دې ځای کې ودرېږه او را به شي کوم ځای ته پاراګراف ته پاراګراف کې دلته به ورته ووایي چې ماته انډنټ کړه څه راته انډنټ کړه افټر ټکس د ټکس نه وروسته څومره بس اضافه کړه ورپسې 0.5
اوکې واخله دا د 0.5 په اندازه څنګه شو دومره انډنټ شو که چېرته جسټیفای کوم بیا ښه پته لګېږي جسټیفای کله کله ضرورت داسې وي بعضې ارشیدونه مې لیدلي وي دې خوا نه شروع وي هغه دې خوا نه څه چې دې خوا نه انډنټ ورکړی څه دې خوا نو دغسې تاسو هم کولی شئ څنګه کې انډنټ ورکړئ ورته داسې دی بس ګوري مثلا دې ته انډنټ ورکړل شوی دی که نه موږ تاسو دې ځای کې وویل چې انکریز انډنټ او ډیکریز انډنټ دا یو طرف نه دی همدغه چپ طرف نه هغه کې انډنټ ورکوي او هغه کې بیا چې دې طرف نه انډنټ ورکوي بیا ته مجبور او مکلف یې چې کوم ځای ته راشئ نو پاراګراف ته به راشي پاراګراف کې به ورته څه ووایي دلته بیفور او صحیح شو ټول مې سلیکټ صحیح شو پاراګراف ته راغلم ستا پوښتنه په دې ځای کې وځوابي ورته یم فرسټ لاین نه دی اول لاین راته د 0.5 په اندازه څنګه کړه مخې ته کړه دا د انګلیسي ژبې هغه اکاډمیک یا اصولي لیکل دي رسمي لیکل چې کوي نو ته پاراګراف کې به دغه لومړی خط لږ مخې ته لیکي صحیح شو ګورې لومړی خط د ټولو پاراګرافونو څنګه شو مخې ته شو نو په دغه شکل حسین احمد د پوښتنې ځواب شو نو دغه سپیشل کې به فرسټ لاین اخلي هینکینګ دا د چې کله واخیسته د دې فرسټ لاین څنګه دی معکوس دی اول لاین په خپل ځای پاتې کېږي ورسره چې څومره لاینونه دي په یو پاراګراف کې نیم انچ مخې ته پوه شوې بیا تکرار کوم میرټ انډنټ څه کار کوي ګورې دا به بېرته زه نارمل کړم نن به واخلم میرټ انډنټ د دوه ګورې میرټ انډنټ ته چې ټیک مارک آن نه وي بیفور ټیکس لیکي افټر ټیکس لیکي که نه خو چې میرټ انډنټ ته ټیک مارک آن کوم انسایډ او آوټسایډ لیکي بیا د ورقې دواړو خواو ته دې طرف نه هغې طرف نه دواړه څنګه کېږي یو شان سپیس ورکوي تو ګورې